غزل دی وای وخته تاله خو ژوندون له خندا شین دی د مرګ خوله کې خوار پښتون له خندا شین دی د خیال ټالې د لیلا زلفو کې زانګي بیابان دی او مجنون له خندا شین دی د بڼو غشو زړګی زخمی زخمی کړو هاي توبه ورله لړمون له خندا شین دی خګیله پکې له چا نه سړی وکړي چې زورواکو له قانون له خندا شین دی مننه خګیله پکې له چا نه سړی وکړي چې زورواکو له قانون له خندا شین دی او ویلې نه که نه د یونین ضرورت دی اوس پخپله ورله یون له خندا شین دی ویلې نه که نه د یونین ضرورت دی اوس پخپله ورله یون له خندا شین دی او لوټ کانې کې بیا شوروا نه پښې چاپیر کې جنګلک له چلستون له خندا شین دی لوټ کانې کې بیا شوروا نه پښې چاپیر کې جنګلک له چلستون له خندا شین دی پېښوري ملنګ د شنو نه ګیله نه کوي شنو له ټول شین کمیسون له خندا شین دی وطن هم زمونږ خپل دی افغانان هم زمونږ خپل دي ملا صاحب مو هم خپل دی طالبان هم زمونږ خپل دي پردي چې ګرځېدل پې سرکونه به هم پردي و باره اوس خو دا ګرده سرکان هم زمونږ خپل دي پردي چې ګرځېدل پې سرکونه به هم پردي و باره اوس خو دا ګرده سرکان هم زمونږ خپل دي تاجک ازبک ترکمن او هزاره چې افغانان وي تر څنګه د وطن اصلي سیکان هم زمونږ خپل دي نړۍ نه ژوندون نه غواړو خپل ژوند ته مو دې پرېږدي حال دا چې ژوند پرسته خیرخواهان هم زمونږ خپل دي نړۍ نه ژوندون نه غواړو خپل ژوند ته مو دې پرېږدي حال دا چې ژوند پرسته خیرخواهان هم زمونږ خپل دي لري چې اسلامي او افغاني رقابتونه نظام خو هم خپل دی نظامیان هم زمونږ خپل دي او راغلو سره تلي دي اوس هسې چغې نه وای منظور ډله خو یې څه چې نشنلیان هم زمونږ خپل دي وای پښتون اوس هغه پښتون نه دی پاتې چې پنجابیانو به یې له نوم نه خپل بچي هېرول اوس دې په خپل کاله کې هم د چا حیا نه کېږي نو بس خو دې بازو یارانو له سړی فکر یوسي ګنې د چا په کار کې ولې سړی کار ولري د یارۍ چل دی هغوی زده کړي چې څوک یار ولري من خو یار څه کې چې والله که څوک غمخوار هم لرو ګریوان ګنډونه ګنې ستن هم لرو تار هم لرو که په انداز د لیونو کې د چا نه خوښېږو د سیر مې ټول لیوني نه یو څه هوښیار هم لرو ګټې کوو خو پسې ګټې اړولی نه شو که څه مو کار لځي نو څه پکې اوزګار هم لرو موږ لیوني د محبت په نوم روزګار هم لرو ویشتونکي کاڼي مو لمن کې په هر پل پراته دي خوښ یو چې یو پکې د چا د ګل ګزار هم لرو زړونو کې لل مې لرو ویشتونکي کاڼي مو لمن کې په هر پل پراته دي خوښ یو چې یو پکې د چا د ګل ګزار هم لرو زړونو کې لل مې لرو ګل هم لرو خار هم لرو د خپلې برخې پسرلی او خزان دواړه وینو او موږ لیوني خو یاداشتونه د هر کال ساتو ماتو کودو کې نال ګلونه په دیوال ساتو د چا د ناستې د ځای بیره ساتو ټال ساتو خپل د ایرو څلی د باد وړلو له هم نه پرېږدو چې د اشنا د عشق یادګار دی موږ یې خیال ساتو نو بس خو دې بازو رواجو له سړی فکر یوسي د راز ټکار یې د پیالو نه دلته ولې باسي چې لیوني د میخانو نه دلته ولې باسي غرض یې نورې په تکل د سکلو تلی نه وي ساقي یې پېژني خبر ورباندې کلی نه وي لږه موده پس بیا د لویو وړو پام یې ورته وی لیونی د کلیوال هم ترې نه ډډه وکړي مړه مجبور شي نو سړی له کلي کډه وکړي نو بس خو د راز او نیاز وختو له سړی فکر یوسي د وخت په شتون کې دلته وخت له انتظار وباسي هرې ټپې ته له وخت مخکې یک هزار وباسي او مطربې هم د هرې پرېکړې زور له تار وباسي د رباب ټنګ له یې قربانه سره څه خپلوي ده چې دا زما له خپل جانانه سره څه خپلوي ده چې لر او بر کې مونږ دواړه یو په بل یادېږو په یو وجود کې پېښور او په کابل یادېږو نو بس خو دې بازو پښتنو له سړی فکر یوسي په نوم یې وي خو چې حساب کې ولې نه رسېږي که شپه تیاره مڼې د شمار دي سړی څه ووایي ساکیان په خپله ټول خمار دي سړی څه ووایي چې د په نوم ډکه پیاله په سر په خپله واړئ خمار راغلی غریب کیني خپه په بله واړئ دلته یې څوک د جمعه خان کیسې له غوږ نه نیسي توره حجره او د جانان کیسې له غوږ نه نیسي د ګلمکیو مننه تراسته مننه دلته یې څوک د جمعه خان کیسې له غوږ نه نیسي د ګلمکۍ او موسی خان کیسې له غوږ نه نیسي توره حجره او د جانان کیسې له غوږ نه نیسي ښه که د لوی افغانستان په معنا نه پوهېږي ولې دوران افغانستان کیسې له غوږ نه نیسي وایز ضعیف نه دی
خو که د لوی افغانستان په معنا نه پوهېږي ولې دوران افغانستان کیسې له غوږ نه نیسي وایس ضعیف نه دی خو هغسې وینا نه کوي هورهورکي په قد بلیږي نور رڼا نه کوي پښتانه ډېر دي خو پښتو سره وفا نه کوي دوی د اجمل د غیرت ډکه چغه وانه اورېده د ماته غوږ شو د درد څرکې غوږونو کې دي انقلابي خوږې سندرې د ساحل نه اوري د شین اسمان زری زری د خوب چپې وړي دي سیلاب نظمونه د تراب صاحب دوی بیداره نه کړل د بجلیګر ملا وازونو دوی په لاره نه کړل دوی نه سپېڅلې فلسفه د غفارخان هیره ده له پرګنۍ وې مقبره د عجب خان هیره ده کوزه مدخیلم خپل کاکا صنوبر نه پیژني خلیل مومند بډه کلندر نه پیژني وای درویزه خون کیا سوکو مجان سوکو میرزا علي خان سمندر خان گنجالي خان سوکو ملاله سوکو میون څه شی دی ځان نه پوي کوي پوهېږي نه چې خاینان سوکو وتلان سوکو دا چې یادېږي ادم خان او ببرک خان سوکو دلته مزغو کې بادامه د زنځانې غریږي خود پس دا چې یادېږي ادم خان او ببرک خان سوکو دلته مزغو کې بادامه د زنځانې غریږي خود په سرونو تیاره امریکنۍ غریږي که همدا حال وي پښتون خدای که د خپل ځان خاوند شي نه به په ژوند خپل آزاد پښتونستان خاوند شي لر به یې همداسې د پنجاب د استعمار لاندې وي او په بر به هم د چا وارتیر او د چا وار لاندې وي داسې څوک نشته چې د کار یو څو سړي پیدا کړي د دې ملت په درد دردمند څو میړني پیدا کړي د ادم خان او ببرک خان غوندې زلمي پیدا کړي شته خو دی ځکه چې دا خاوره میړني زیږوي بېلګې یو ګورئ د هر دور اتل لرو من سل ځلې نمرو فقط یو ځل یې اجل لرو من همدا پیاوړې عقیده راز د بریا دی زمون داسې څوک شته چې مفکر نه دا پوښتنه وکړي هر اړخیزه د روان خاردار څېړنه وکړي چې د ملت په سرنوشت معامله چا وکړله ملت یې خپل غم کې بوخت کړی دوی په غلا وکړله څه مفکر وکړه او څه ډبل ابدلا وکړله یا یې د بادار د ستراتیژیک پلان ماده ده کومه مننه نسخې به پکې زړې استاد محترم داسې څوک شته چې مفکر نه دا پوښتنه وکړي هر اړخیزه د روان خاردار څېړنه وکړي چې د ملت په سرنوشت معامله چا وکړله ملت یې خپل غم کې بوخت کړی دوی په غلا وکړله څه مفکر وکړه او څه ډبل ابدلا وکړله یا یې د بادار د ستراتیژیک پلان ماده ده کومه په دې د هرې پرېکړې حق یوازې کام سره دی د کم چارواکي او باچا پورې تړاو نه لري خو ده په ډېره سپین سترګۍ نه اجازه ورکړې دته خو یې هسې هم د ملټي ټایم ویزه ورکړې یو نیم غدار له یې په مري کې کوټه ورکړې او چا له یې په ډېره هوښیارۍ دلته وسله ورکړې دوی همیشه زموږ وژنه کې مفاد لټوي مفته ثواب زما په خاوره د جهاد لټوي داسې څوک شته چې تر اټکه بې پاسپورت ته لاړ شي په پېښور کې د بابا د ژمي کور ته لاړ شي پنجابی حق لري چې بیا یې را ډیپورټ کې دی خوا که کوم پښتون بې له ویزې پنډۍ لاهور ته لاړ شي کمیساري دخول خروج د خیر آباد له ویسي د سپیشل برانچ دفتر د ښکته ټیکس لا له ویسي پاکستان ګیټ ته له تورخم ناجي شاه له ویسي دا د ویزو دکان د کوزي پښتونخوا له ویسي که زه ملتان یا کمیساري دخول خروج د خیر آباد لويسي د سپیشل برانچ دفتر د ښکته ټیکس لا لويسي پاکستان ګیټ ته له تورخم ناجي شاه لويسي دا د ویزو دکان د کوزي پښتونخوا لويسي که زه ملتان یا کراچۍ له زم ویزه باخلم په پښتونخوا کې مې یوازې تذکره کافي ده که نړیوال زمونږ کوک راکوي یا کوک خدا دي لکه برلین دی د ډیورنټ په نړېدو سلا شي دې ته دې نه ګوري چې بیا کوم ابدالي پیدا شي د ملالۍ په یې قربان که جنګیالي پیدا شي په هند او سندر سره بیا ځلې زه نه جوړېږم او وړاندوینې چې تراب کړي هماغه بس دی چې څو ژوندی هم یو پښتون وي د دې ځمکې په سر ابه د دې خاورې مجنون وي د دې ځمکې په سر